بسم الله الرحمن الرحیم. دا مریض چې دی تاسو سره مونږ شیر کوو. د دې مریض تقریبا 65 years د دې عمر دی، یعنې 15 کاله د دې عمر دی. دا ډایبیټک ته او د دې په دې ملا باندې تاسو دا دانه ګورئ، دې ته زموږ په میډیکل ټرمینالوژي کاربنکل وایي. دا سب د شوګر مریضانو کې یا چې چا مریضانو ته کیچري یا داسې مریضان چې دی یعنې وجود کمزوری وي، هغه خلکو کې دا بیماري کېږي. او دې کې چې کوم دی د دې مریض شوګر کنټرول نه و، د دې شوګر ډېر زیات و او د دې دانې چې کوم دی اپریشن ډېر ضروري و. نو چونکې دا مریض نشې دپاره فټ نه و، نو دې کې مونږ ماډیفاید انستیزیا دغه کا سب مته لوکل ولګوله، سب مته چې کوم دی جنرل سیډیشن وکړو او د دې نه تقریبا 2 لیټره پس یعنې چې کوم پیپ ګند و پکې هاتې مونږ لرې کړو او بیا د هغې نه پس چې کوم دی د سراونډینګ چې کوم سخا ځای و یعنې خراب ځای و، تور شوی و، هم ترې لرې کړو. نو دا تاسو ګورئ داسې بیماري چې کوم دی، چونکې د شوګر بیماران ډېر لیټ راشي او چې کوم مریضان لیټ راشي نو هغه کې چې کوم دی بیا دا ډېر زیات ټایم اخلي چې دا جوړېږي. نو دا زخم بس مونږ کولو ساتو او دې ته به مونږ بیا ډریسنګ کوو. انشاءالله یو میاشت کې به دا چې کوم دی خپل ځای ته کمپلیټ چې کوم دی دا هیل شي، یعنې دا به جوړ شي. ډېره مهرباني. تhank you.